غتنکو د خیبر سحر او تاسو ګورئ نن سبا د سحر سحر د جمعې د ورځې د سحر سبل خون بلا بل شانتی هوا خوندور وختونه تاسو ګورئ د جمعې پر ورځ دی زمونږ د معمارانو سره مونږ تاسو ملاو زمونږ د هغه خلکو سره تاسو ملاو کم خلک چې د نن نه څو کاله پس د معاشرې ټول بوج به د هغې په اوږو باندې راځي. او ګرانو کتونکو دا دلته کې ملګري دي، دلته کې دوستان دي، او وایي چې هغه خلک خپلو کې دوستان جوړېدی شي چې څه عادتونه کامن وي. که زما ملګری داسې چې زما رنګ زیړ خوښ دی نو د هغه به خامخا زیړ رنګ خوښوي، که زما ملګری چکن خوښوي نو زه به خامخا خوښوم. که د دې نه علاوه زه کالج یونیورسٹی کې ډیره زیاته مطلب یو هغه فیوریټ سټوډنټ یم، نو زما ملګری به هم داسې وي. هم دغه سیزونه دي کامن پوینټس چې چا کې وي هغه دوستان وي یو بل سره، او دا ډیر زیات ښه ملګري وي. او په دې هکله زمونږ مشرانو دا خبره کړې ده، وایي چې د خوی سره ساری وي د هغوی دواړو یاري وي. جی بالکل، نو دلته کې هم څومره هم چې ناستې دوستان ناستې، څومره هم چې ناستې ملګري ناستې، مونږ به دې ملګرو سره خبرې ترې کوو، مونږ به دې دوستانو سره خبرې ترې کوو. ګران کتونکو دا وخت مونږ د دې ښکلي مزیدار د لمر ډیګري کالج نه تاسو ته آنیر یو. دا په ارباب روډ باندې پېښور یونیورسټۍ باندې دی، او دلته کې ښکلي ښکلي مزدار مزدار سټوډنټان دي. مونږ به د خپل پروګرام آغاز اخلو باقاعده. ما له به دوه درې څلور منټه راکوي، ما ته پته ده دلته چې څومره هم سټوډنټان ناست دي هغه ټول ډېر زیات اکسایټډ دي. هر یو د خپل زړه خبره په خپل ژبه کول غواړي، هر یو د خپلې معاشرې سره، د خپل پاکستان سره، او د خپل هیواد سره ډېره زیاته مینه لري. او دا زمونږ هغه معماران دي چې زمونږ د دوی په انتظار باندې یو. ګرانو کتونکو دلته کې به ډېر زیات داسې بریلینټ سټوډنټان وي، ډېر زیات داسې خلک به وي چې هغوی به په خپل کیریر کې په مختلفو وختونو کې مختلف ځایونو کې راغلي وي، او هغوی به سټپ بای سټپ بای سټپ بای سټپ وړاندې تللي وي. او دا به کریډټ په ټول ځي هغه استادان ته کوم چې ناستې زما دې اړخ ته ناستې، دلته کې هم ناستې استادان، او بیا دلته کې زمونږ استادانې ناستې دي. زه وایم چې د معاشرې د ټولو نه اهم د مور پلار نه پس چې کوم شخصیت دی هغه دی استاد. هر کله چې مونږ استاد له هغه مرتبه ورکو، هر کله چې مونږ استاد له هغه اهمیت ورکو، هر کله چې مونږ استاد ته ووایو چې واقعتا زمونږ د مور پلار نه پس استاد مونږ ته هغه لار خودن دی چې په کومه لاره باندې مونږ روان یو، هغه مونږ ته زمونږ د منزل خودنه ښایي، مونږ ته زمونږ مرام ښایي، هغې ته وایي صحیح استاد. زه نن که په دې مقام باندې ولاړ یم دا زما د استادانو کردار دی، او دا زما د استادانو یو دغه مدد ما سره چې هغوی ما سره وکړو تر دې پورې زه راوسم. زه د خپلو استادانو ډېر زیات شکریا ادا کوم. هم دغسې دا سټوډنټان دي، هم دغسې دا سټوډنټان دي. زموږ په دې ملک کې به هم داسې ډېر سټوډنټان وي چې هغه به د خپلو استادانو قدر کوي، او هغوی به د خپلو استادانو د لاسه نن په یو مقام باندې وي. ډېر خلک به داسې وي، ډېر به ډاکتران وي، ډېر به انجینران وي، ډېر به وکیلان وي، ډېر به ججان وي، ډېر به نرس، ډېر به کمپیوټر والی، ډېر به ساینسدانان وي چې هغوی به د خپل استاد په مرکاب، د خپل استاد په مرام، د خپل استاد په مکان، د خپل استاد په خبره باندې، د خپل استاد په مدد باندې، د خپل استاد په تعلیم باندې، په علم باندې هغه مخ په وړاندې تللی. ګرانو کتونکو زمونږ یو میسج دی، زمونږ یو پیغام دی، او هغه دی زمونږ عزم، حوصله، امید. او مونږ دا وایو چې سپرلی به بالکل راضي. جی ګرانو کتونکو سپرلی به راضي. تاسو هم وایو، مونږ هم وایو، او مونږ چې دې خلکو ته ګورو ډیره مننه. مونږ چې دی زه چې دی خپلو دی ښکلو ښکلو مزدار مزدار ګلونو ته ګورم، او نن د دی په دې منځ کې ولاړ یم، نو زه وایم چې واقعتا سپرلی راغلی دی. خو لږه شانتې مونږ ته نور هم همت، نور هم حوصله، نور هم زمونږ عزم پکار دی. او دغه به مونږ ته ښایي زمونږ استادان، زمونږ مشران، زمونږ هغه خلک کوم چې مونږ ته لارښودن دي. زمونږ مشرانو مونږ ته لار وښویله، مونږ په هغې لار باندې روان شو، مونږ ځان له منزل وټاکه. دا بچي دا بچي دی د خپلو استادانو په هغه لاره باندې روان دي چې هغوی ته خپل استادان لاره هواروي. دی به هغه یو منزل ته رسي. هر انسان به ځان له یو ایم ایښی وي، یو اراده به ایښی وي. او د هر انسان، د هر سټوډنټ په دلته کې یو وي که نه، د انسان هغه وایي چې بس دا لکه زه به دا یم، زه به دا جوړېږم، زه به دې مکان ته رسم. ضروري نه ده انسان په لاره کې ټکر وخوري، خو یاد ساتئ هغه انسان کامیاب ترین انسان دی کوم چې ټکر خوري هغه بیا اوچتېږي او بیا روانېږي. هر کله چې تاسو منزل سټاپ کړو چرته ادری دی، دا ستاسو منزل نه دی،
تاسو به پرمختګ کوئ، تاسو به ټکرې خورئ، او د هرې ټکرې نه پس به تاسو یوه ښکلې زده کړه کوئ. دا زموږ د مشرانو تجربې دي، او بیا د هغې نه پس دا زما تجربه ده چې ما په لاره کې څومره ټکرې خوړلې دي. څو ځله پړ مخې غورځېدلې یم، ډېره زخمي شوې یم، خو بیا راپاڅېدلې یم، او بیا مې خپل هغه چې کوم قدمونه دي، هغه چې کوم منزل دی، هغه مې ځان ته ډېر زیات لنډ کړی دی، او نن ستاسو په وړاندې یم. شکر الحمدلله همدکسې زموږ دا بچی دي. موږ دعاګانې کوو. زما د کیمرې مخې ته چې څوک خلک ناست دي، شیشې ته څوک ناست دي، څوک چې د خیبر ټلویزیون مخې ته ناست دي، سکرین ته چې څوک ناست دي، زه یو ځلې بیا د خیبر ټلویزیون دې کاوشینو ته سلام کوم چې موږ چرته چرته هم بچی لیدلي دي، موږ د هغې منځ له تللي یو، او موږ د هغې ارادې رابرسېره کړي دي. نن به هم د دې ماشومانو د دې ماشومانو زه ارادې رابرسېره کوم. ګورم به د دوی په زړونو کې چې کمې خبرې دي، هغه به د دوی په ژبه باندې راولم چې دوی د خپل هیواد سره، دوی د خپل پاکستان سره، دوی د خپلو استادانو سره، دوی د خپل مسلمانان امت سره، دوی د خپلو خلکو سره، دوی د خپلو ملګرو سره، دوی د خپلو معاشرې سره، دوی د خپلو چم ګوان خپل پردو سره څومره مینه کوي، څومره مینه لري. آیا مینه کوي که نه کوي؟ ډېر خلک په داسې چې مینه به نه کوي. ولې به نه کوي؟ خامخا به مینه کوي، خو د هغې د مینې به بل انداز وي. زما د مینې بل انداز دی. څوک د قلم په ذریعه کوي، څوک د شاعرۍ په ذریعه کوي، څوک د ډاکټرۍ په ذریعه کوي، زه د کیمرې مخې ته کوم، څوک د استادۍ په ذریعه کوي، څوک د انجینرۍ په ذریعه کوي، د هر چا خپل خپل انداز دی. د دې کیمرې شاته چې کوم زموږ آفتاب صاحب ولاړ دی، هغه دا خپل کار دی، هغه په خپله ذریعه باندې کوي. د هر انسان مینه محبت د خپل هیواد سره، د خپل وطن سره دغسې ده. دا د هغه خوښه ده چې د هغه څومره وس دی، هغه د خپل پاکستان سره، د خپل هیواد سره مینه کوي، او دغه مینه د دې بچو په زړونو کې څومره ده، د دې بچو په زړونو کې څومره ده، دا به موږ نن ګورو. د دې د لاسونو پړکان او پته لګي چې د دې حوصلې څومره دي. دا خو بالکل پته ولګي، ثانک یو، پته ولګېدې جی چې زموږ په راتلونکي نیو جنریشن کې، زلمی کول کې، ډیره زیاته حوصله ده. دا ډیر باهمته دي، او موږ به دوی له نوره هم حوصله ورکوو، همت به ورکوو. زه به د دې ماشومانو نه تپوسونه کوم، او زه به د دې ماشومانو نه د دوی د حوصلو خبرې هم دوی سره کوم، د دوی سره به د سپرلو خبرې هم کوو، دوی سره به د عزم خبرې هم کوو، دوی سره به د ارادو خبرې هم کوو. دوی په راتلونکو وختونو کې څه جوړېږي هغه خبرې به هم کوو. زموږ د نورو زلمو لپاره دوی څه کار کوي هغه خبرې به هم کوو. خو دوی د ټولو نه زه تپوس کوم چې په کالج کې اکټیویټیز هم کیږي که نه، کله کله ډیر مختلف وختونو باندې، 23 مارچ باندې، 14 اگست باندې، داسې ډېر راځي چې زما 6 سپتمبر باندې راځي. نو تاسو اکټیویټیز کوئ، څوک داسې اکټیویټیز کوي چې ډېر ښکلی آواز دی؟ که موږ د خپل پروګرام آغاز د وړوکي شانتینات نه واخلو خبرې نه، لاس اوچت کوي چا ښکلی آواز دی، آواز د چا ښکلی بای. زما خو ډېر ښکلی آواز دی، خو زه دا نه توان بیا خو تاسو څه کوئ جی؟ څوک ویلی شي؟ دی ویلی شي. مایک کم دی جی، مایک مال مایک راکی جی جی. هغه کیمرا به واخلئ جی. اوه اوه دغه ده بالکل. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. صلی الله علیه و آله و سلم. موږ د خپل پروگرام آغاز جی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اسرائیل راغلی تر نبی آخر زمانہ، روح راکڑا مہربان سردار د مدینی، روح راکڑا مہربان سردار د مدینی. اسرائیل راغلی تر نبی آخر زمانہ، روح راکڑا مہربان سردار د مدینی، روح راکڑا مہربان سردار د مدینی. اسرائیل روڑو دا پیغام رسول تا ادری لاس پنام، خود پتا ڈیر وائی سلام. اسرائیل روڑو دا پیغام رسول تا ادری لاس پنام، خود پتا ڈیر وائی سلام. پاس د سلام دی سفر دے د دنیا نا، روح راکڑا مہربان سردار د مدینی، روح راکڑا مہربان سردار د مدینی.
بیا رسول اوی پر افغان گڑے لزم د دی وطان خدای سختی د زن کدان بیا رسول اوی پر افغان گڑے لزم د دی وطان خدای سختی د زن کدان تول پماکڑی پ امت مکی آسان روح راکڑا مہربان سردار د مدینی روح راکڑا مہربان سردار د مدینی اصحابان گڈ کلو شور وو پر سلدات بزور چغی سوری ویلور پلور اصحابان گڈ کلو شور وو پر سلدات بزور چغی سوری ویلور پلور دائی ویل دنیا دا پاتی دا ہر چانا روح راکڑا مہربان سردار دا مدینی روح راکڑا مہربان سردار دا مدینی صدق اللہ علیہ وسلم جزاک اللہ دیر خکولی آواز دیر خکولی انداز تاسو کتل گرانو کدن کو زمونگا دا گلونا زمونگا دا غوٹی دا بس بالا خکولی گلونای دیو خپل مقام برام ترسی تاسو کتل اغوی دا خپل خلق سرا دا خپل اسلام سرا دا خپل وطن سرا دا خپل میند سرا دا خپل خویند سرا سنگ مینه لری دا دمینی خوگ انداز دی نور اندازونو سنگ دی دا دی اندازونو دا پار برازو دا دی دا مینه پس گرانو کتن کو بخنا غوارم خیر دیزل کی خبر دیر کم مرے بم خرابی کی خبر انتاسو ماسر گزارا کوئی دی بم ماسر گزارا کو گرانو کتن کو باقاعدہ د خپل پروگرام آغاز او تاسو ته پته ده چې مونږ په عزم حوصله امید باندې وای چې امید لري نو همیشه ود توري تیری شپې نه پس رون سحر راځي همیشه شپه شي بیا سحر شي هر نوې نور زمونږ د پاره خکلی پیغامونه راړي مونگا دا دی پیغامونو نا فائدہ ناخلو مونگا دی پیغامونو تا سوچ نکو چیز مونگا دا ما شمان سا سوچ گئی آیا مونگ دا دی دزر خبر کل دا دی پا جبا راستی دا گورو چی دا دی دزر خبری دا دی پا جبا بانی سنگ رازی زبا دوین دی علخت رازم اس آگر علخت نخوی اوزل مونگا ناتوارو دا دی علخت رازم دا ما شمان چی کمناستی پا دی ما شمانو کی کمی ادا سی ما شم دی چی اغا ما سرا پا عظم حوصلہ امید باندی خبر کول غواری ڈیویٹس کی چرتا ایسا آغست دا چا تولو کیو گوری دیکو گوری دیکو گوری شتدا سی معشوم مالا با مایک راکی چیز ورکم بیا لاسو چطوی زر عظم پا عظم امید ہو سلبانی و ما سر سو خبری کئی کالج کی استاسو سٹورنٹانی ماشاءاللہ استاسو با پروگرامونو کی گیو داستاسو استازان ناسی جی سوک جی جی اول با ما تا نمو خی بیا با ما تخبل کلاسو خی جی سلام علیکم جی زمان ما محمد صاحب دا وزد خبر جنسی نم تعلق لارم جی اول جیز تاسو و تاسو طور ٹیم تا خپل کلیش کار کلی وای او بیا پا امید و عظم حوصله او امن زویم چه امید و دمون طولو دا ایمان ده چه مونگ دا راتلا دا ذات نا امید نیو او عظم زمونگ دا عظم ده چه را مونگ بخپل ملک دا امن گهواره جوڑو او دنیا لوا چه حوصله زمونگ حوصله بلندی دی چهارا کم حالات بھی که دشتگردی که هر دی مونگ با انشاءاللہ مقابلہ کهو مونگ کڑی دا پختن مقابلہ و انشاءاللہ مخ بایم کهو جی گرانو کتن کو اول خوچی دی دا کمی سینی سر تعلق لری وزیرستان سر تعلق لری خیبر ایجنسی خیبر ایجنسی سر جی دا دی تعلق تے زه د خیبر ایجنسی خلکو باجوړ ایجنسی خلکو وزیرستان خلک چې کوم دي څومره کوم چې د غریز علاقه ده د دې خلکو ته سلام کوم چې دوی په داسې سختو کړکیچنو حالاتو کې راشي ماشاءالله دا دی ولاړ دي ستاسو مخې ته او د دې حوصلې لوړې دي لکه څنګه چې هغه خبره وکړه چې زما حوصلې بلند ده د دې حوصلې ډېرې زیاتې لوړې دي موږ د دې حوصلو ته سلام کوو ډېره زیاته مننه نور څه ویل غواړي نور څه شته څه به جوړېږي دا راتهجي زما اراده پولیټیکل ساینس ته ده انشاءاللہ مخی پولیس تا میرا دا زکر جا زیادتر سٹوڈنٹان اگو انجینئرنگ او میڈیکل طرف کوشش کئی
نو دا فیل داسې دی چې لږ پاتې دی. نو ان شاء الله زما دا عزم دی چې زه به ځم او دې فیل ته به ځم ان شاء الله بل فیل ته نه، او زه به د خپلې حوصلې او خپل محنت سره دغه فیل ته د پولیس ته ان شاء الله یو داسې مقام ورکوم چې هغه د نور ملکونو دپاره د نور هیوادونو دپاره یو مثال به وي. بیا ډیپلټن ډیره مننه، ډیره مننه جی. دادا زمونږ حوصله، دادې زمونږ روم سحر. زه د پاکستان پولیس فورس څومره هم جی، د کاغذ زمونږ پولیس فورس ته کا ټرافیک والا دی، کاغذ فوجان دی، ټولو ته سلام کوم. او د ټولو لپاره یو ځل بیا کلیپینګ چې هغه زمونږ د هیواد لپاره څه کوي. جی ګرانو کتونکو، موږ سره استادان هم ناستې. ما د پروګرام په شروع کې د استادان خبره کړې وه، وایي چې هر کله کله ښه استاد دي دغه به ډېر زیات شاګردان وي. ما یو داسې استاد سره ملاقات کړو، دا وخت نوم زما ذهن ته نه راځي، رابه شي بیا به خیر تاسو ته ووایم. هغوی ما ته دا خبره کوله چې بعضې وخت زه کینم نه، زما داسې سټوډنټان راشي جس لایک مطلب ښه سپیشلسټ ډاکټر، ښه انجینیر، ګولډ میډلسټ، داسې ډېر داسې خلک ساینسدانان هغوی راشي، هغوی زما خپو ته ښکته شي، هغوی ما سره سلام دعا کوي، ما سره خبرې کوي. زه وایم چې بچو ما ونه پېژندې، نو هغوی وایي چې تاسو زموږ استاد پاتې شي وي په دولسم کې، یولسم کې، په لسم کې. زه ډېر زیات حیران شوم، او دا زما دپاره د خوشحالۍ خبرې چې د دنیا په هر ګوټ کې نن که زه یم نو هم یادېږم چې زما استاد دی، او که زه نه یم نو هم. موږ سره استادان ناست دي، زه به د استادانو خواله هم ځم لږه. جی مخامخ تاسو لرالم جی، السلام علیکم. السلام علیکم جی. خپل نام راته وایي. کینی پلیز کینی. سخاوت نوم می دی. ها جی. د دې کالج منیجنګ ډایریکټر یم. ماشاءالله. استاد سوال کوي. ډېر شکریا د کوم استاد پر اتګ د دې خپل سټوډنټس لمر ډیگری کالج کې خپل سټوډنټس مینس کې داسې پروګرام کول زه فخر ګڼم. د ای وی ٹی خیبر ډېر مشکور یم، او ان شاء الله بیا بیا به داسې پروګرامونه کو. دا د خیرن خچن ماحول کې، د کڑکچن ماحول کې داسې نو داسې ټایپ ته پروګرامونه کول د سټوډنټس ته، دا 16 دسمبر نه پس سټوډنټس نشته دي، دوی په زړونو مړه دي. د دوی راویښول که یو طرف ته د استاد کار دی نو بل طرف ته د میډیا کار دی. نو پکار دا دی چې دا یو ماشوم چې څنګه خبره وکړه چې زما حوصله هم اوچته ده. د دوی حوصلې شته، خو دوی لږ پالش کول دي، دوی راوچتول دي. هغه کې بلمر او ای وی ٹی خیبر دواړه یو ځای وي. جی څنګه تاسو؟ د دو په سر کې مزه خبره کولی شي. خجی بالکل لګی تاسو بیمار دی. خجی ها ها، او الله دې صحت ورکړي، الله دې صحت ورکړي. مونږه پسته مونږه په اعظم حوصله په امید باندې خبرې کوو. څه اعظم دې زمونږ د بچو لپاره څه اراده لرو. مونږه به دا بچی خپل لکه تاسو چې وایي چې د دوی ذهنونه د دوی زړونه اوده دي، دا به راویښو څنګه؟ دوی به دې لارې ته واپس څنګه راولو؟ د حالاتو تقاضا ده چې مونږ به د ریسنټ د نږدې فاسټ هیرو. که دا مونږ هیر نه کو، دا مونږ بار بار یادوو، نو مونږ مخکې نه شو تللی. نو دې باندې به خپېږدو او مخکې به ځو، او د خپل ماشوم زه به د همت او د حوصلې په بابت یو خبره وکړم چې که مونږ چېرې خپل ماشوم کالج یا سکول ته حواله کړو او بیا ترېنه بېغمه شو، زه وایم چې ماشوم هغه شعبې ته تلل پکار دي چې هغه کې یو خامخا ډاکټر جوړول، انجینیر جوړول. د دې ماشوم خبرو نه زه امپرس شوم چې دوی زه پولیس ته ځم. دغه ماشوم ته حوصله ورکول دي، د ده کیر کول دي. نو امید مو دی پښتانه ویښ قوم دی، پښتانه اوده نه دي په هر میدان کې. انشاءالله زموږ ماشومان هم ویښ دي. هغې وجه دا ده چې د دومره غټو حادثو نه پس، د دومره غټو واقعاتو نه پس نن هم که کالج ته لاړ شي کالج هم ډک دی، که یونیورسټۍ ته لاړ شي یونیورسټي هم ډک ده، او که سکولونو ته لاړ شي نو په سکولونو کې اډمیشن نه ملاویږي. نو دا زموږ د همت او د حوصلې مثال دی. بالکل.
ډیر مننه جی خبر وکوم پیغام ورکول غواړی چې لک طبیعت خراب دي الله دې دې صحت ورکړي جی سپیشل ستاسو دی پروگرام تر غلې دی الله دې دې صحت ورکړي تاسو ته هر کلی وي ډیر زیات مننه ډیر مهرباني حاجی دلاور خان تاسو ته هر کلی وي دلته کې او بیا بیا تاسو ته دعوت هم درکې ان شاء الله ضرور ضرور الله دې دې صحت ورکړي الله دې دې روغ سټ ورکړي چې دوی خپل سټوډنټان چې زما زه حیات آباد کې هم دی یو پروګرام به تاسو ته کوم ان شاء الله موږ به حیات آباد تم راځو موږ به حیات آباد کې ان شاء الله پروګرام کوو ان شاء الله ډېر زیات مننه څخه وکړه ثانک یو ډېر زیات مننه جی اوس خو به تاسو نه خپل استادانو ډېر زیات امتحان نه اغستی کنه اغستی به تاسو به امتحان نه ورکړي تاسو به امتحان نه ورکړي چا به ډېرې ښې نمبر یې اغستي چا به لږې لږې نمبر یې اغستي څوک به د بریلینټ سټوډنټ وي د یونیورسټۍ وي که نه ډېر بریلینټ سټوډنټ څوک یې هغه یې لږ کم بس هغه پاسنګ مارکس راشي که نه ګورې خیر تاسو ته دیوارات خبر وکړم زه هم داسې بریلینټ سټوډنټه نه وم بس پاسنګ مارکس پرالم وایي چل سو چلو صحیح خبره ده ګورئ هغه خبره دا ده چې لکه ما ورسره خپل کار هم ډېر زیات کوو د نن ماشوم ته ډېره زیاته حوصله ده د نن ماشوم ته ډېر زیات فیسلټیز دي مونږ به په اتانې باندې خپلې دوه ورځې درې ورځې تېرولې په روپۍ کې اتانې دي که نه پچاس پیسې مونږ به په هغې باندې دوه ورځې تېرولې مونږ له به سکول له هغه پیسې راکړې د نن ماشوم چې کوم دی هغه سره زرګونه په جیب کې پراتې دي وي که نه وي ستاسو لاسونو پړکانه او پته لګي اوس به زه ستاسو امتحان داسې اخلم چې تاسو به ما سره ډېر اخنه ما سره په عزم حوصله باندې څوک خبرې کوئ څوک خبرې کولی شي څوک ښکلې شاعري کولی شي څوک ښکلې ملي سندره ویلی شي د چا آواز کولی څوک وایي چې زه څوک دی هغه خو اجد دغه وایي ناته وي که نه جی هغه ځایونو کې شاته شاته شته څوک داسې بلکل مې تا ته ووي جی نه شئ نه تاسو بس ښه ما ته دا ووایي چې څوک په څه جوړېږي هغه راته ووایي ښه دا راته ووایي جی ته په څه جوړېږي اول برا تخپل نوې خېغه کیمرا ده جی ما نوم سمیولیا زه د خیبر چینل ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دلته رالی او د لمر ډیګري کالج ته لمر ډیګري کالج ته جی او زه به انشاءالله انجینیر جوړېږم ماشاءالله دا انجینیر تاسو خپله وایي که نه ام یې بو بیبی دا جی در باندې فورس کوي چې انجینیر به جوړېږي بابا ته وایي او تاسو خپل څه وایي چې زه څه جوړ شوم زه خپل هم دا خپل هم ستاسو اراده ده ډېره ښه خبره ده موږ له به څه پیغام راکوئ څه پیغام زه پیغام دا ورکوم چې خپل سبق ووایئ څومره کوم ځای کې پراته دي هغه په کومه صوبه کې دي نو هغو ته زه دا پیغام ورکوم چې خپل سبق ووایئ چې مخکې مستقبل چې روښانه جی د مستقبل د روښانه کېدو دپاره سبق زده کړه پخوا به خلکو دا خبره کوله وایي چې سبق ته مدرسې وایي دپاره د پیسې وایي خو اوس سبق د زده کړې دپاره ویل پکار وي ځکه چې مونږ به زده کړه کوو ګرانو کتونکو مونږ به هم زده کړه کوو په دې پروګرام کې به د دې خلکو نه زه سکیل زده کوم ځکه چې زمونږ او د دوی په هغه جنریشن کې لږ ګیپ دی د دوی نه مونږ زده کړه کوو مونږ د خپلو مشرانو نه زده کړه کوو دوی به مونږ نه زده کړه کوي خو مونږ د دوی نه هم زده کړه کوو ګرانو کتونکو مونږ زه وړي شانتي د مېله تاسو وایي چې تم ځای مونږ بیا راځو جی ګرانو کتونکو یو ځلې بیا د خیبر سحر کې مونږ تاسو ته د دې ښکلي ځای نه هرکلی وایو د دې ښکلو خلکو سره ناست یو ښکلې مزداري خبرې به کوو امید لرم چې څوک هم دا وخت د خیبر ټلویزیون سکرین ته ناست شوي دي چا ځان ته چینل اړولی دی هغې خلکو ته دوباره په خپل شو کې هرکلی وایم ګرانو کتونکو مونږ سره د دې کالج پرنسپل صاحب نویس شهزاد صاحب هم ناست دی زه به غواړم چې هغې په امید عزم او حوصله باندې څه خبره کوي د هغې خپل امید څه دی هغوی د خپلو سټوډنټانو نه څه امید ساتي جی شهزاد صاحب عزم امید او حوصله حقیقت کې چې د نن سبا د وخت ضرورت دی دا یو امپورټنټ شی دی چې دا ډیسکس شي تاسو که ګورئ چې 9/11 چې شوی دی د هغې نه پس چې کوم
قوم ټول نه زیات لکه د غنمو پیساو شوی دی نو هغه پښتون قوم دی. مونږ د پښتون کلچر ټریډیشن نه تعلق ساتو او چې څنګه سخاوت صاحب وویل چې افټر 16 دسمبر چې یو غټه حادثه شوې وه د دې ماشومانو راوچتول د دې ماشومانو واپس انسټیټیوټ ته راوستل دا ډېره غټه خبره ده. خو اعظم پورې به دا خبره وکړم چې څنګه زمونږ د یو سټوډنټ خبره وکړه ده زما په خیال دا د اعظم مثال دی. یو یا دا ماشومان چې دلته دا تاسو په دې دونه سټرینګ کې وینئ دا اعظم دی دی چې راغلي د ایجوکیشن حاصلولو لپاره تعلیم حاصلولو لپاره د مختلف علاقو نه د مختلف ځایونو نه مختلف حالاتو کې خیبر ایجنسۍ نه تعلق ساتي خیبر ایجنسۍ نه راتلل او تلل دا ځانته جدا هډیک دی. خو په دې حالاتو کې هم دې ځای ته راتلل او سبق حاصلول او واپس تلل دا د دې د اعظم مثال دی. نو زه دې ته شاباشي ورکوم په دې حالاتو کې. خبره به د حوصله او د همت کوجی نو همت په انسان کې بالا راځي چې مونږ حوصله ورکو. وداوت حوصله موټیویشن مین کاز دی. ډیفرنٹ سورسز کی دي شي ډیفرنٹ الټرنیټیوز کی دي شي هغه مونږ دي ته لکه دا پروګرام جوړ کو دام د یو موټیویشن کاز دی دي د دې سره بدی کې اعظم راځي همت پر راځي حوصله به کوي دی به مخ کیږي او هغه سره امید جوړیږي دي ډیفینیټلی به جوړیږي. مختلف موټیویشن سورسز به مونږ ته کریئیټ کو مونږ سټوډنټس ته الریډي کریئیټ کړي هم دي داسې مختلف سورسز چې دا هغه د وجه نه دي موټیویټ شي او دلته کالج ته راشي او سبق حاصل کړي. سره سچ مونږ خپل خبره وکړو د کالج د طرف نه نو هغه تمام فیسیلیټیز چې یو های سټنډرډ کالج یا یو های سټنډرډ انسټیټیوټ ورکړي ا مونږ په خپل کالج کې دي ته پروواید کړي دي چې دغه دي ته مونږ موټیویشن وکړو دغه دي ته مونږه حوصله ورکړو. نو دا زمونږ امید دی جی دا امید دی دا امید دی زمونږه د نن نه 15 کاله پس د نن نه 10 کاله پس په دې یو داسې پوسټ باندې وي یو داسې مقام باندې وي چې دا ملک چې کم دی دا به دې په وو باندې ولاړ وي او دا ملک به دې چلای. نو چې کوم طرف ته د موږ د استادانو سونه ریسپانسیبلټیز دی موږ پرفارم کوو خو دې کې صرف د استادانو ریسپانسیبلټی نه دی دې کې د میډیا ریسپانسیبلټی شته تاسو یې پرفارم کوي لګي دې کې د ګورنمنت ریسپانسیبلټی شته ګورنمنت ته پکار دی چې هغه خپل ریسپانسیبلټیز میجرلی ادا کړي بشک هغه کوارډینیشن کوي چې سکیورټی میجرز زموږ ته ډیر زیات دي تھریټس ایجوکیشنل انسټیټیوټس چې کوم دي پاغې مندي همیشه حمله چې کوم دي په ایجوکیشنل انسټیټیوټس دي نو سکیورټی تھریټس په موږ ته الریډي شته دي نو ګورنمنت ته دا اراده پکار دي چې هغه موږ ته سنه سکیورټی میجرز ځکه حالانکه سی سی پی او سیف سره میټینګ شوی او هغه خبره کړې و خو بیا هم زموږ ریکوست یو ګورنمنت ته چې به دا زموږه ګلونه چې کوم دي چې سبب ده د ملک یو ستوري جوړي کې نو پکار ده چې دیتا سنه سره انسنټیوز او بونسز ټایپ ورکې نو دا یو سورس اف موټیویشن دی او دې د پیسو باندې چې کوم دي د دې نه موږ امید تړو. جی ګرانو کتونکو دا وخت موږ سره وایس پرنسپل هم ناشته زبام چې هغه په امید اعظم او حوصله باندې څه خبره کوي عمران خان صاحب خجی جی کامران صاحب خبرو کی زئی عمران خان بسم الله الرحمن الرحیم تاسو هو زم چې پازم امید باندې سره خبرې نه دی پاتې کوم چې پرنسپل صاحب ټول ارسه برابر کړل خو بیا هم زلک شایندالک پروسیډ کوم ولې چې زمونږ د روان کلچر نیو جنریشن ته چې کوم ضرورت یې هغه صرف د عزم حوصله او امید ضرورت دی. ټیک ته انسان مطلب خطاګانې کې ډېرې زیاتې داسې څه غلطي وشي انسان نه نو دا مطلب نه لري چې ته پاغې باندې کېنې او سر پلاس کې ونیسې او جړېږې پې. دلته موږ له پکارې چې د خپلو غلطو نه موږ یو قسم سبق حاصل کړو څه قسمه دشمن زموږ دپاره زموږ خلاف چالونه جوړي هغه د دهشتګردۍ په دغه کې دی مختلف زموږ پاکستان مختلف تیارو کې ګیر دی او هغې کې باوجود چې صرف دا یو دوه درې ټرمز دي چې هغه امید حوصله او عزم چې موږ د دشمن مطلب خلاف هغې ریزیسټنس پیدا کولی شو دلته کې مطلب موږ سره یو ټرم دی چې نیور انډر اسټیمیټ د پاور آف سمایل نیور انډر اسټیمیټ د پاور آف هوپ او بینګ ایز اے مسلم چې مطلب چې ایمانی کنا بچره مطلب دا سیزنه چې کوم نه انډر اسټیمیټ نه کې چره نه دی لاندې د هوپ عزم او امید لاندې بچ کوم نه هغه دفن نکړي شي. بالکل صحیح. ثانک یو. جی ګران کتونکو مونږ خبرې ترې کوو د عزم حوصله مونږ د امیدونو خبرې کوو مونږ د روڼ سهار خبرې کوو او مونږ دا وایو چې سپرلی به خامخا راځي بلکې زه وایم چې سپرلی رانږدې دی خو لږ شانتي مونږ ته حوصله پکار ده لږ شانتي مونږ ته صبر پکار دی او لږ شانتي مونږ ته همت هم پکار دی دغه همت مونږ خپل دغه استادان دغه مشران راکي دغه خپل وطن بر الله کوي او دغه خپل ماشومان بر الله کوي. اوس په دې ما چې اوس تاسو مته دا وایي په دې ماشومان کې داسې څوک ماشوم دی چې هغه ته خپلې ملي سندره د خپل وطن سره د مینې اظهار
کول دا دا چې هغه ما وایي چې مختلف اندازونه دي ډېر خلک د مختلف انداز سره د خپل وطن سره د خپل خاورې سره مینه کوي او هغه مختلف اندازونه دي د هغې څوک څنګه طریقې باندې کوي څوک څنګه طریقې اوس زه وایم چې مونږ سره اعظم هم دی نو تاسو ما ته یو ښکلي مزیداره ملي شانتې نغمه یوم څوک داسې دي چې جا ښکلی اواز دی څوک دي داسې لاس اوچت کوي نه په دې دومره خلکو کې د چا اواز هم ښکلی نه دی دغه اواز ښکلی دی مایک راکړئ جی جی د دې لپاره کلیپنګ جی کلیپنګ کلیپنګ هغه کیمره ده ستاسو جی جی زما نوم فخرالدین دی او ما یو نظم تیار کړی دی مسلمانانو ته نصیحت جی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وروان دی مخ په وړاندې دی ټول کمونه د جهان ښکاری نشتا غافل نشتا بس غافل خو مسلمان ښکاری نشتا غافل نشتا بس غافل خو مسلمان ښکاری وروان دی مخ په وړاندې دی ټول کمونه د جهان ښکاری نشتا غافل نشتا بس غافل خو مسلمان ښکاری نشتا غافل نشتا بس غافل خو مسلمان ښکاری خیر ده ایر شو ایس خبره نه بس ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه بھائی دا هم د دې همت او عزم ته سلام دی چې هغوی په فرست ټایم باندې زما په خیال چې لومړي ځل باندې کې مرې ته وویل که نه په فرست ټایم باندې کې مرې ته ویل دا ډېره زیاته لویه حوصله غواړي زمونږ کلونه وشو اوس هم چې کیمره راشي نو مونږ داسې ویریږو را ویریږو ما نه هم کله کله وار خطا شي خبر رانه خطا شي انسان دی او د دې ماشوم حوصله د دې ماشوم عزم زه بیا سلام کوم چې مونږ سره داسې خلک هم شته بل څوک دي داسې چې ما ته ملي سندره ووایي چې د خپل تاسو خپل دې وطن سره مینه نه کوئ چې کوئ نو بیا خو په کار دی چې څه خو راځي که نه کوئ جیوې جیوې پاکستان څه بله بله څه بله څه بله سونی درتی څوک ویلی شي ته څوک ویلی شي وای نه شي ویلی ګورئ زه بیا دا خبره کوم چې زمونږ په ماشومانو کې عزم حوصله شته وایي چې دوی ته لار جوړول پکار دي نو زه خو دوی له لاره ورکوم زه هم چې زه د دې کیمرې نه لږ اخوا کېږم تاسو راشئ خو هغوی نه اخوا کېږي نو یو دا دې در څخه راغله دا مایک والی دا راته ووایي چې ودرېږئ لږ ماته جی نوم راته وښیي خپل زما نامه ده شهباز احمد جی او سویم کې سبق وایي کوم ایئر دی فرست ایئر کې سبق وایي اف سی ایس سټوډنټ یم ښه جی او څه به جوړېدل غواړئ سافټویر انجینیر سافټویر انجینیر سافټویر انجینیر به جوړېدل غواړئ نو خبره تاسو خو به ډېر کار کوئ که نه خبره راځي کولی شئ خبره انشاءالله ما ته د امید په حواله څه خبر وکړئ څه امیدونه دي د خپل وطن نه څه امیدونه ساتئ زما خو دا امید دی که نه چې زه سهار راپاسم او کالج ته راشم نو چې زه کالج نه زما څه ټایم دلته نه چوټي شي زه دلته نه کاله لاړ شم صحیح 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 تاسو بیا ورسره ورسره کار کوئ یاره دا جی اصل مانو کې دا د روڼ سهر چې هغه ورسره ورسره خپل سبق هم وایي ورسره ورسره خپل کار هم کوي خپل جواب هم کوي یعنی هغه چاته لاس نه دی نیسلی جی زما ملګری دین د دې سلسلې په باره کې خبره کول بالکل ورکړئ جی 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 نوم دې څه دی بچی زما نوم بلال احمد دی بلال احمد ډیر سره تعلق ساتم او ناصرباغ روډ باندې اوسېږم اول خو زه د خپل ټیچران فیمیل میل ډایرکټر صاحب سخاوت صاحب داسې نور مشران او ستاسو ټیم ته هرکلی ویم چې تاسو دومره ټایم مونږ له راکړو او راغلی او زمونږ مطلب زمونږ کم ټیلنټ چې دی زمونږ کم ابیلیټي د هغه تاسو کتل غواړي نو ستاسو ډیره ډیره مهرباني او هرکلی ویم امید حوصله او عزم دا درې واړه لکه څنګه چې زمونږ سرنوید صاحب وویل چې زمونږ د معاشرې ته زمونږ د پښتونخوا ته د دې درې شیزونو ډېر ضرورت دی مطلب ډېر ریکوایرډ دی نو دا به مونږ ټول خپلو دا چې مونږ خپل کو زمونږ ملک زمونږ پاکستان زمونږ پښتونخوا به ترقي کوي چې دا مونږ خپل نه کو نو مونږ دې نه مخکې تللی شو او نه به لاړ شو دې نه زمونږ سخاوت صاحب یو خبره وکړه چې پښتون قوم دا اوده دی بالکل اوده دی
دا بسوک راویخی مونږ بخپل ځان په خپل راویخو دی کې مین کردار چې دی مین کریکټر چې دا زمونږ د ټیچرانو دی بالکل صحیح زه د خپل ټیچرانو میل فیمیل ډیر زیات شکر گزارم چې هغه مونږ ته دونا مطلب خیراته سبق راته خی خلار راته خی ماشاءالله د ټیچر مثال چې دی دا یو چراغ دی چراغ مطلب چراغ مونږ لپاره تیاره کې رڼا راکې داسې د ټیچر مثال هم دی مونږ د تیارو نه راپاسي رڼا طرف ته راولي ریسپانسیبلټیز خو زمونږ د مور او پلار هم دي خو که سوچ کې دې کې زیات نه زیات چې دي دا زمونږ د ټیچرز دي بالکل ډیر ښه امید امید به مونږ ساتو چې امید ساتو مطلب مونږ له پکار دي چې نا امید کی ګنا الله نه نا امیدی نه پکار مونږ به امید ساتو چې مونږ به مخ په وړاندې ځو مونږ به کامیابی حاصلو چې کله دا امید زمونږ استاسو په زړونو کې راشي نو ان شاء الله د الله تعالی نه زمونږ دا یقین دی چې مونږ به کامیابی بیا مو ان شاء الله ان شاء الله جی نور څه خبره کول غواړي جی سلام خو سلام دا سی یو شیز دی چې دا په مونږ تاسو کې نه نو ټیک دا امید خو بساتو خو که په مونږ کې حوصله نه نو دا امید زمونږ نیمګړی دی بشک مونږ به حوصله ساتو مطلب صحاوت سی بوي تاسو بخپل وي چې ټکرې بخرو اغه نه پس په مونږه د کامیابی سټپ ته ځو نو بالکل ټکرې بخرو مطلب سخت حالات برازي دا هر څه مونږ برداشت کوو نو کامیابی به ان شاء الله دې کامیابی مونږه پیدا کوو مومو به ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله اعظم جی زمونږه او تاسو دا اعظم دې چې مونږ د دې خپل پښتونخوا د پاره پاکستان د پاره مونږ به خپل قرباني ورکو بخپل به دې دا کی کار کو مونږ له خو سو بهر نه نه راځي چې زمونږ پښتونخوا د پاره زمونږ پاکستان د پاره مونږ لرا شی قرباني ورکیو مونږ وایو چې زمونږ ملک ترقی کوي نه داسې نشي کېده چې زه ور نه کم تاسو ور نه کوي مونږ د سټوډنټان دا چې کم دلته سبق کوي دا هم کامیابې لوي چې مونږ د کامیابې سایت تلاړ شو نو ان شاء الله راځي چې د نن یو اعظم وکړو چې مونږ به د پښتونخوا د پاره د پاکستان د پاره قرباني ورکوو ان شاء الله او مخکې بزو ډیر ښه د کالج ته چې راغلی یم زه اف سی ایس سټوډنټ یم فرسټ ایئر او ان شاء الله مخکې مې اراده ده چې آرمی ته لاړ شم او زما خپل پاک آرمی ته سلام دی ډیر ښه جی ډیر ښه یو شعر دی د ارشاد ای وی ټی خیبر نیوز لپاره جی وی راشه که راځي نو هرکلی درته کولی شم راشه کرازی نو هر کلی درته کولې شم لار درته د سترګو په بڼو جارو کولې شم مینا او خلوص لرمه دوم رسپک می مګنا کنور سرا سره نوی نو د زړه خو در کولې شم وسره واو واو بیرخ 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 بالکل جی اعظم صاحب زه خو وایم چې په دې باندې تاسو له ډېر ښه مزیدار شانتي میوزیک غږول پکار وو چې زمونږ د ماشومانو دومره ډېر زیاتې حوصلې لري او هغوی دومره ښکلې مزیدارې شانتي خبرې وکړي او په اخر کې چې ای وی ټي خیبر ته کومه تحفه ورکړه او کوم هغوی ګفټ ورکړه یا هغوی کوم الفاظ وي نو زما په خیال چې دا زمونږ دپاره د فخر خبره ده چې زمونږ ای وی ټي خیبر که هغه زمونږ نیوز دی که هغه زمونږ ای وی ټي خیبر دی که هغه زمونږ پښتو چینل دی پښتون دی که هغه زمونږ کیټو دی که ټول چینل دی دا ټول چینل زمونږ د کامیابۍ اړخ ته روان دي او دا د دې خلکو په وجه باندې روان دي ګرانو کتونکو یو خبره وکړم هغه دا خبره وکړم دې ماشومانو ته به هم پتوي دې اړختم دې اړختم او استادان ته به هم پتوي یو انسان هغه په لاس کې صرف خاورې ونیسي داسې په موټي کې خاورې نیسلې وي او هغه وایي زه په غر باندې ولاړ یم دا دغه حوصله دا دغه عزم دی دا دغه همت دی او دا هغه پرمختګ کول غواړي یو ماشوم دی یا یو انسان دی او هغه په غر باندې ولاړ وي هغه تشې چغې وایي زه په غر باندې ولاړم خو هڅه کولی نشي بیسیکلي غر ته ختلی وي هغه هېڅ هم نشي کولی خو چې د چا په لاس کې صرف خاوره ده او هغه دا وایي چې زه په غر باندې ولاړم نو د هغه حوصلې چې کمې دي هغه لوړې دي زمونږ د دې ماشومانو حوصلې ډېرې زیاتې لوړې دي او دا پروګرام لږ ډېر زیات خوشک شو زه به دا پښتو کې ټیپیکل پښتو کې هم لږ وچ وچ پروګرام دی نو ستاسو اواز ولې ښکلی نه دی دا ولې داسې ولې چې زمونږ ته ما ته ښکلې مزیداره شانتي یو ښکلی نغمه تاسو نه اورئ د ملي نغمه د خپل وطن سره مینه د خپل هیواد سره مینه د خپل آرمی فورس سره مینه د خپل هغه خلکو سره مینه څوک چې د دې وطن لپاره هلې ځلې کوي نو تاسو له هغوی سره مینه بیا نیټ نه ګورئ ټي وي نه ګورئ خیبر ګورئ په خیبر باندې ملي نغمې ګورئ د وطن سره سندرې ګورئ
د چا اراده ده چې زه به سند څوک وایي جي سخاوت صاحب دا ډېره زیاته خبره ماته وکړي چې دلته کې کوم ستاسو اکټیویټیز کېږي نو کوم سټوډنټان ډېر مخ کې وي تاسو له به نوم دا شاته ناست دي ښه دا ماشوم شاته نه دلته راشه دلته راشه کښېنې بچی دې ځای ته راشئ تاسو او ما له مایک راکړئ جی مایک راکړئ تھینک یو مایک راکړئ ګورئ دا ګورئ دا کلپینګ ستاسو دپاره وشه څه نوم دی بچی کیس احمد کیس کیس احمد کیس کیس ماشاءالله یاره په دې نوم باندې آغا کیس سنے کیس جنگل میں اکیلا ہے مجھے جانے دو خوب گزرے گی جو مل بیٹھیں گے دیوانے دو بالکل کیس خیر دیکھی نہیں کہ ادری دینے شئی اس خبر اندر کیس پا ماتا سا خبر ہے کئی سندرہ براتا ہوئی ملی سندرہ ویلی شی نا سندرہ ہو ماں کلٹ رہی ملی سندرہ نشی ویلی ملی سندرہ ماں اور ادلی ڈیری خوب اس کل ویلی نشی شوق میں نشتنہ ویلو یعنی یو دا پاکستان یو سندرہ درزی نہ درزی ہم زندہ قوم ہیں پائندہ قوم ہیں جی جی خا جی کیس سر از خبری قوم جی بالکل کیس دا کیس لاست اس مائک تلے دے او انشاءاللہ دا خبری قوم دا کیس سرہ دنا بسندرم انشاءاللہ مونگا اورو او گرانو کتن کو مونگا با غوڑا شانتی دماغ مخلوزو کجی دماغ ہم ضروری دا مونگا زودا میلے تاسو بچی تنزے مونگا بیارا جو خبر سهار کې ویلې بیا موږ تاسو ته وایو هر کله او موږ سره ناستې ښکلي ښکلي مزیدار مزیدار ګلونه زمونږ مستقبل موږ سره ډېر وخته ناستې او لاس کې دا وخت مایک دی د قیس جی قیس څه به ویل غواړئ په زړه دې څه دي په زړه خو مې هسې مېم ډېر زیاتې خو بس ټایم کم زه بالکل چپ کېږم نه دی نه دی کم زه چپ کېږم هغې کور صحیح جی میم لکه څنګه اوس خبره روانه ده عزم حوصلې او د امید کنه نو په دې خیر خبرې وشولې زه به هم یو څو ورډز یو څو لاینس پکې اډ کړم بالکل لکه څنګه چې عزم حوصلې امید خبره کیږي نو ټیلنټ یا امید حوصله ده هر یو انسان کې خپل دن نه وي خو دا کرچ شي پروموټ شي مخکې راوړلو لپاره یو شیز پکار دی چې هغه مخکې دا راوړي دې لپاره لکه څنګه ټیچرس چې دي هغه هم دغسې دي لکه والدین شول لیکن میډیا چې دا نن سبا ټایم کې میډیا ډېر امپورټنت وی دی چې اویرنس راولي عوام کې یا داسې پروموټ کې مخکې راولي ټیلنټ خو انسان کې خپل دننه لیکن هغه اعلی معلومیږي مخامخ کس چې هغه خپله څوک شو کې لیکن شو کولو لپاره چې دی محنت هغه پکار دی صحیح نو تاسو په محنت باندې بلیو ساتئ بالکل میم کم ایئر کې سبق وایي فرسٹ ایئر کې سبق وایي او تاسو څه ایم څه دی ارادم څه ده فرست اف آل میم ایم می ده چې معاشره کې یو ښه مطلب خپل مور پلار نوم روښانه کول یو ښه دا تعلیم چې کوم دی میم دا د کیږي کور کې هم لیکن دلته کالج ته راتللو لپاره مین چې یو اخلاق یو ښه انسان چې جوړ شي معاشره کې مطلب څه میم اخلاق چې کنه هغه د شي شي ده کنه چې هغه ډیر ضروری ده که تاسو سره علم نه یې هم لیکن که تاسو اخلاق سره خبرو کې کنه میم هغه ډیر ښه شي ده د کیس مقصد دا دی چې بعضی خلک داسې دي چې هغه بالکل د سکول شاتم نه وی تیر شوی زمونږ مشالانه وای کنه وای فلانه بنده د سکول شاتم نه تیر شوی خو چې تاسو هغه سره کینی تاسو یقین ساتئ زما په ژوند کې داسې خلک راغلي دي چې هغه الف هم نه پیژني خو هغه دومره بریلینټ وي هغوی هغه ناسته پاسته د هغوی هغه خبرې د هغوی هغه انداز د هغوی هغه ستل د هغوی د بل سره هغه اخلاق نو قیس دا خبره کوي چې اخلاق چې کوم دی دا انسان کې پروموټ کوي علم تعلیمي پروموټ کوي خو خاص سوسايټي دي د پاره پکار ده او دوی وای چې مطلب په خاص سوسايټي کې مطلب دای چې تاسو دوستي خوي تاسو د خو محفل کې کی نه تاسو د خو محفل کې زده کړو کوي اغه سر سر چې تاسو علم کوي دا بوي سونه په سوهاګه والا خبري ها چرته لطیفه متیفه یاد ده چرته خوري مزیدار ټپه یاد ده چرته سندره یاد ده میم لطیفه وو کوم درته لطیفه اوګه جی میم یو جماعت کی مولوی سے بیان کولو کنا چې قیامت پر ورځ باندې نور چې دې زمکه ته دوچند را کوس شي بالکل
نو دې ټیم کې یو بنيري ویل چې مولوي صاحب دا شمسي پکې وسم پرارې کوي کلم چې داسې لطیفي جوړېږي د بنیریانو ډېر زیات نوم راځي. خو زه دا خبره کوم چې بنیریان ډېر زیات بریلینټ خلک دی. زه چې ګورم په هغې کې ډاکتران هم ډېر دي، په هغې کې انجینیران هم ډېر دي. که هغه مونږ سیاست اړخ ته لاړ شو، هغه خلک هم لکه دغې د دی دغه سره هم ډېره زیاته وابسته ده. دومره هوښیاران خلک دي، خو بیا هم خلک د بنیر نوم اخلي چې دا ولې مطلب دا په دې منطق لا زه تر اوسه پوه نه یم. خو لکه د بنیر خلک دومره بریلینټ دي، دومره ډېر زیات هغې هوښیاران خلک دي. کلم چې ما لیدلی دي مطلب هر یو میدان کې هغې ځان له یو نوم پیدا کړی دی، خو بیا هم خلک وایي د بنیر خلک داسې دي. ښه کیس نور څه پیغام ورکول غواړي خپلو ملګرو له خپلو دوستانو له راتلونکي نیو جنریشن له؟ میم زه خو فرسټ آف آل تاسو زړه کومې نه بالکل هرکلی نه ور تھینکس تاسو ته ویل غواړو چې تاسو راغلی دلته زمونږ کالج ته دومره ټایم هم راکوم. میم دغسې اکټیویټیز بالکل پکار دي سټوډنټس دپاره هم، مطلب کال پورا کال یا څو میاشتې کم دا سبق چې دی دا هم نه ضروري، لږ څه نه څه ریفریشمنټ چې هغه هم پکار دي. هغه که سپورټس اکټیویټیز دي، هغه فنکشن اکټیویټیز دي، یا خوا دې خو هر څه دي لپاره میډیا چې دی ته پکار دي چې نه څه نه څه هم خامخا کې هم دا کالج والا ټیچرز یا ډایرکټر وغیرہ ای ٹی سی. تھینک یو سو مچ میم. ډیره مننه. تھینک یو جی. زه به ټول نه جی تپوسونه کوم، او دې کې به یو بندم داسې نه پاتې کېږي چې د چا هم په زړه باندې څه دي. د زړه خبره به مونږ نن په ژبه راولو، او دغه ژبه به تاسو ته ګویانه کېږي چې زمونږ دلته کې اراده څه ده. مونږ مینه خورول غواړو. ګرانو کتونکو، چې کله مونږ د مینې خبرې کوو نو د مینې خبره راځي، او هغه مینه مونږ خورو په مختلف اندازونو کې. نن هم زه د مینې خبره کوم، یعنی مونږ خپل هیوادونه د یو بل سره مینه کوو، بیا ښارونه د یو بل سره مینه کوو، بیا د یو علاقې نه بل علاقې ته ځو. مونږ به ژبه باندې هم نه پوهېږو، خو بیا هم مونږ د مینې لپاره. او پښتانه په دې کې ډېر زیات مشهور دي. وایي چې پښتانه ډېر زیات میلمه دوسته خلک دي، پښتانه ډېر زیات سخاوت لري، پښتانه ډېر زیات مینه لري. او وایي چې څو پورې هغې په خپل کور کې په تا باندې صحیح طریقې سره میلمستیا نه وي کړې نو هغې تا پرېږدي نه. نو دا زمونږ په مختلفو علاقو کې خبره مشهوره ده چې پښتانه په سخاوت، پښتانه په مینه کې ډېر زیات مشهور دي. نو زما په خیال چې دا اړخ اخوا دېخوا خلک چې کوم راشي، زمونږ د پنجاب سایډ نه راشي، سند سایډ نه راشي، زمونږ د بلوچستان نه راشي، چترال نه راشي، نو د هغې دلته کې هغه خپله مینه ګوري. یا مونږ هلته لاړ شو نو مونږ د هغې مینه ګورو. یعنی یو بل سره د مینې خورونه چې کومه ده، هغه هم مونږ له د خیبر ټلویزیون موقع را کړې ده چې د دغې خلکو دا مینې را برسېره کوي. دغه مینه مونږ څنګه خورو؟ مونږ سره دا وخت ناست دی د دې کالج ایډمنډ ډایرکټر ناست دی مونږ سره سجاد میر صاحب، او هغوی چې کوم دي نو د چکوال سره تعلق لري. او زه به بښنه غواړم، ما یو ځل بیا هم زه دا خبره کوم چې دا تلی چې کوم دی دا یو دی، او دوی سره دا پنځه ګوتې نښتې دي، نو په دې کې هېڅ فرق نشته. که دې ګوتې ته لږ تکلیف وي نو دا ټول تلی پرې په لړزان وي. که سند دی، که بلوچستان دی، که پنجاب دی، که خیبر پختونخوا ده، دا ټول زمونږ علاقې دي، دا ټولې ژبې خوږې ژبې دي، دا ټولې ژبې زمونږ ژبې دي. نو هغوی له پښتو نه ورځي، هغه یې په اردو کې خبرې کوي. اردو زمونږ قومي ژبه ده، او چې چاله ورځي نو ډېره ښه ده. ما له خو دومره ډېره خاص نه راځي، خو بهرحال تاسو له به راځي. نو مونږ سره سجاد میر صاحب ناست دی، دوی به سوی جی. سجاد میر صاحب کیا کہیں گے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا اے وی ٹی خیبر کا کہ یہ عزم، حوصلہ، امید لے کر ادھر آئے اور یہ چیزیں آپ آگے انکلکیٹ کر رہے ہیں اس نئی نسل کو. مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ پہلے تو یہ ہے کہ کے پی کے کی غیور عوام پختون بہت ہی ملنسار، پیار کرنے والے، محبت دینے والے، بہت حوصلہ عزم ان کے اندر ہے. اس کے علاوہ ان کی امیدیں بھی بہت بلند ہیں، اور یہ بھی ہماری امیدیں ہیں، کیونکہ یہ اس قوم کے ثبوت ہیں کہ جنہوں نے ایٹم بم خود بنایا. یہ اس قوم کے ثبوت ہیں جن کی فضائیہ نے اپنے جہاز تھنڈر مشاق خود بنائے. یہ اس قوم کی ثبوت ہیں کہ جن کی آرمی دنیا کی بیسٹ آرمی ہے. یہ اس قوم کے ثبوت ہیں کہ جن کی آرمی اپنے ٹینک، اپنا اسلحہ، اپنا ایمو سب کچھ خود بنا رہی ہے. یہ اس قوم کے ثبوت ہیں، یہ جو ہماری نئی جنریشن ہے، جن کی نیوی اپنی آپ دوزیں، اپنے جہاز خود بنا رہی ہیں. ہمیں فخر ہے ان ثبوتوں کے اوپر، اور یہی ہماری امیدیں ہیں. یہی چیزیں آگے لے کر چلیں گے. اسلام اور ایمان ان کے سینوں کے اندر ہے. اس کے علاوہ دنیا کے بہترین جو خطہ ہے وہ پاکستان کا خطہ ہے. اس کے اندر بہترین
جو آگے جگہ ہے وہ کے پی کے کی ہے اور اس کی جو عوام ہے وہ نڈر اور بہادر ہے یہ وہ لوگ ہیں جن کو اسلحہ نہ بھی ہو تو یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ہاتھوں سے لڑنے والی قوم ہیں ان کے حوصلے بہت بلند ہیں ان کا عزم بہت اعلیٰ ہے اور یہی ہماری امیدیں ہیں اور سب سے زیادہ میں شکریہ ادا پھر آپ کا کروں گا اے وی ٹی خیبر والوں کا کہ جو انہی بچوں کو پروموٹ کر رہے ہیں یہی جنریشن ہے ہماری جن کو آپ لائیو دکھا رہے ہیں اور یہی بچے ہیں آپ کی وجہ سے موٹیویٹ ہو رہے ہیں اور انہوں نے آگے ملک کو اسی حساب سے لے کر جانا ہے جس طریقے سے آپ ماشاءاللہ بہت پیارے طریقے سے احسن طریقے سے آپ موٹیویٹ کر رہے ہیں اور یہ بچے بہت زیادہ خوش ہیں آپ کے آنے سے یہ صبح سے انتظار کر رہے تھے کس وقت یہ خیبر ٹی وی والے اے وی ٹی خیبر والے آئیں اور ہمیں پروموٹ کریں اور ہماری کاوشوں کو آگے دکھائیں اور پھر میں ساری انتظامیہ کی طرف سے سارے اسٹوڈنٹس کی طرف سے میں تہ دل سے شکر گزار ہوں آپ کے ٹی وی کی طرف سے جو خیبر چینل ہے آپ کا اے وی ٹی خیبر کہ آپ لوگ ان کی محنتوں کو آگے دکھا رہے ہیں پورے ملک کے اندر دکھا رہے ہیں یہ نہیں ہے کہ صرف آپ ایک علاقے کے اندر مخصوص علاقے کے اندر دکھا رہے ہیں میں پھر آپ کی طرف جو ہے وہ تھینک یو کے الفاظ بولوں گا بہت شکریہ اور کائنڈلی جو اپنے اسٹوڈنٹس ہیں پھر ان کے ساتھ آپ بہت شکریہ جی جی سجاد مرتے خبر ڈیر زیادہ خلی مزیداری اکڑی میں بیا خبر اکڑا پا اردو کی خبری وی مونگ پی پویشو خلی سادہ صفا اردو اگر یویلا دیر خلی خلی خبری اکڑی زمان سلو انٹان گرانو گتن کو مونگا بدا سی نوری خبری ہم کو مونگا بدا سی نور تاس تا پل سٹوڈنٹانو چس کم ٹیلنٹ تیغا با مونگا راوباسو انشاءاللہ دا زمان ازم دیتی دا سو پور دا پروگرام دا ختم وزا با ایتول سٹوڈنٹانو تفوسو نکوما گرانو گتن کو والا شانتی دلاخلی تاسوی چی تمزی مونگا بیار آزو ما سره بلال احمد ولاړ دی او بلال احمد وایي چې ما له ډېره ښکلې سندر راځي نو زه ما یې دا خو ما غوښتل اعظم دوی سره خپل لین برابر کړه جی زار شم میدا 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 قربان شم وړي وړا وړا راځه خدا جستر کی دی وڑی دی خدا جستر کی دی وڑی دی خدا جستر کی ستر کی دی وڑی دی کچری غٹی وے خوڑ لے بازیو ما زار شمیدہ میدہ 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 قربان شم وڑی وڑا وڑا رازا ڈیر جڑلی دینا زار شم میدا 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 قربان شم وڑی وڑا وڑا رازا ستالو پٹا زما کفن شا ستالو پٹا زما کفن شا ستالو پٹا زما کفن شا چتور لا حیدرآباد جڑ گلو نشینا زار شمیدا میدا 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 قربان شم وڑی وڑا وڑا رازا جی بلال احمد ڈیر خلی سندر ویلا زار شم میدا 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 قربان شم وڑی وڑا وڑا رازا ډیره مزیدارا مونږ وی چې تاسو لوګ کونته کې ویښ شئ
لکه څنګه چې سخاوت سیب خبره کړې وه چې زمونږ د دې قوم راوي خول چې کوم دي مختلف انداز دی مونږ دا خپل قوم څنګه راوي خو دا د هر چا خپل خپله خبره ده. ګرانو کتونکو که مونږ خبره وکړو د شاعرۍ زمونږ غټ غټ شاعران تیر شوي دي یا زمونږ غټ غټ سیاستدانان تیر شوي دي یا مونږ که د ډاکټرۍ اړخته ځو یا که د جج اړخته ځو یا که د وکالت اړخته ځو زمونږ خیبر پښتونخوا ډېره زیاته زرخیزه ده په دې هکله باندې چې زمونږ په پښتنو کې ډېر ټیلنټډ خلک شته دی هغه خلک چې کم خلک نشته په دې دنیا کې خو بیا یې هم نم نن پورې روښانه دی او که کم خلک شته دی هغه خلک خپل مقام هغه شان ساتي څنګه چې هغه یې لوړ ناست دی. ګرانو کتونکو په دې محفل کې ما سره داسې ماشوم ناست دی تاسو به زمونږ د خوب پریشان خټک صاحب نامه ډېره اورېدلې وي هغه به چا نه وي اورېدلې او زه دا خبره کوم چې لکه څوک هم وړوکي ماشوم هم دی نو هغه به د پریشان خټک صاحب نه غافله نه وي ټول خلکو ته پته وي پریشان خټک صاحب خپل کردار د هغوی خپل حوصله د هغوی خپل لیکنه د هغوی خپل خلکو سره ملګرتیا د هغوی خپل خلکو سره ناسته د هغوی خپل شخصیت و هغه داسې شخصیت و چې دا شخصیتونه زمونږ په دې سیمه کې ډېر کم پیدا کیږي او ډېر کم هغه مکان ته رسي کم مکان ته چې پریشان خټک صاحب رسېدلی و ګران کتونکو د هغوی نسی مونږ سره ناست دی زه به ترنه تپوس کوم ځم به چې د هغوی نامه څه ده او هغه به هم د پریشان خټک صاحب په شانتې خپل ځان له مقام جوړی که نه او د نیکه ورته څه څه یاد دي جی نامه څه ده بچې او په کوم کلاس کې سبق وایې زما نوم مشال دی مشال دی زه سیول ټیکنالوجي فرست ایئر کې سبق وایم ماشاءالله زما ګریټ زما ګرانډ فادر چې و پریشان خټک صاحب هغه داسې پرسنالټي وه چې زه پرې غرور خو نه یې کور په کار یاسم خو چې ته زم ریسپیکټ ملاویږي چې تاسو هغه ګرانډ فادر تاسو یې نسی یې نو ډېر پراؤډ فیل کوم چې هغې داسې یو شاته لګسي پاتې کړه چې مونږ عزت ملاویږي او ډېره آسان خبره نه ده خو کوشش به کوو چې هغې پرنګې لږ هم څه مونږ ځان له پرسنالټي جوړ کړو لږ د هغې په پرېښودلی چې که مونږ ته یې لاره پرېښودلی مونږ ته یې خولې ده زما فادر ته هغې وخیله زما فادر ما ته پاس آن کړه زه به دغه کوشش کوم چې زم هغې پرنګې لږ ځان نه څه جوړ کړم سمه لارې باندې روان شم او صحیح کامیاب انسان جوړ شم مشال مشال بچې دا خبر راته وکړه چې ستاسو هم د هغوی د لیکنې سره شوق شته وایي د هغې کتابونه دروغ نه کول په کار خو زما فادر چې دی هغه خپله شاعر خو نه دی خو هغې هم کوله شاعري او زما ګرانډ فادر چې هغه د پښتو شاعر و نو پښتو ریډ کول یا څه دا مونږ بیسیکلي کړي نو مونږ خو دغه انګلیش میډیم سکولس کې دی کې سبق ویلي نو پښتو ریډنګ یا دا داسې مونږ زده کړي نه دي خو کلم فادر کینی هغې دا شاعری سره شوق دی نو هغې دا فیسبوک کې سټیټسز ورکړي دي نه دا پولیټیکلي چې کوم دی پی ټی آی پی ایم ولن دي دا هغه ډېر دی نو د یو بل تم دا شعر و شاعري کوي او دا لګیا وي کله کله کینم فادر سره نو هغې دا وکړي هغې نه اوس هم چې دی نو ما یو شي ماته ویلي او دوه لاینه راته ټکسټ کړي نو هغه ما ته واغستو نو دوه لاینه به ویل غواړم ډېر بلکل جی بلکل جی ارشاد جی جی مونږ د موسی په لاره ګام ایښی دی مونږ د موسی په لاره ګام ایښی دی څوک نمرودان او فرعونان نه منو ډېر ښه مونږ د موسی په لاره ګام ایښی دی څوک نمرودان او فرعونان نه منو که مو په سلو نیزو سر ټومبي هم که مو په سلو نیزو سر ټومبي هم نه منو مونږ یزیدان نه منو واه تاسو به څه پیغام راکوئ راتلونکي نیو جنریشن له ماشومان له سوي نه کوي از خدا د مشرانو کار چې مونږ ته غي تاسو خدا غي مشران نه کنه اوس چې کوم راځي دا غي تاسو مشران نه بالکل نو په کار سره مونږ ته چې اسې خو ټیچران وي مونږ وایو چې مازغره له خوري اسه چې لګیا وي مونږ ته نصیحتونه کوي خو سم خبره کوي غلط نه کوي چې مونږ راځو کالج ته مونږ وایو چې راځنه نن بنک کول نه لاړ نشو او اذن کلاس نه وځو نن به ټیچر لګتم کو خو هغه مونږ ټول ټایم ځای کو او مدر فادر سره پیسې ډېرې وي کمی مونږ پیسې ځای کو خو کنه غلط کار کو بالکل
نو کالج ته راځو یو خو راتلل پکار دي راځیم نه لکان او چې راشي نو هغه کې نان سیریس وي زه خپل هم داسې نه یم چې ډېر ښه یم خو پکار داره چې مونږ خپل هر کلاس واخلي اټینټیو اوسو کلاس اس نه زده کو سه دغه زمونږ ایج دی کنه اوس ټکسیانو وال سره کینو هغه وی چې کاش مونږ دا لکس خو سه ویلو چې نن پدې پوری چلار دلته ته ویږي او دا لار اخو ته ویږي نو پکار دي سبق ویل پکار سم ټایم دا یوټیلایز کو چې مخکې به ارمانی پاتې نشو ډیر ښه خطا څوک څوک شاعري سره ډیر زیات تعلق ساتي یو خو هغه ځای کې ساتي وایي خو ما ته ویلو څوک ساتي تعلق د چا شاعري خوښه وي ما ته مشال دا خبره وکړه چې مونږ پښتو نشو لوللی زه په دې خبره باندې ډیره زیاته خفه کیږم چې څوک دا وایي چې ما له د پښتو لفظ نه راځي زه د پښتو کتاب نشم ویلی او بیا څوک دا وایي چې ما له د پښتو لیکنه نه راځي زه په خپله ډیره ښکلي پښتو لولم ډیره ښکلي پښتو لیکم ډیره ښکلي شاعري مې یاده ده وایي ستا د یاد ساړه ساړه خواږه خواږه بادونه زما د زړه زخمونه وتخنوي ما له احساس د زړې مینې راکړي خو زه د ژوند په هر لار په هر ډګر د وخت د خپو کېدی یم زه د تیارو کېدی یم نه ستا په زلفو کې وږمه شوه نه زما ځوانۍ کې رنګ او مستي چې مونږ په مینه د مسپرلي ماته کړو زه هغه ګل نه یم چې ستا اور بل ته مسپرلي راولي هغه ګل پاڼې پاڼې ما د چا په سلي خور کړه زه تش ازغې پاتې شوم چې هم خپل ځان ریبم هم خپل ارمان ریبم هم ستا نازک نازک نیازبین خیالونه جی ما واغسته سٹارټ د شاعرۍ او ما واغسته سٹارټ د داسې ماشومان چې هغه شاعری ویله ګران کتونکو موږ به زو وړي شانتي دمیله د مینه پس بیا راځو بیا به د نور خلکو احساسات جذبات سدي هغه با اورو هغه با ګورو اچ ته مزه بیا راځو خبر تار کې موږ تاسو ته وایو هر کله موږ سره ناسي زموږ خولي خولي مزدار مزدار سټوډنټ زموږ د سبا معماران زموږ د معاشري وګړي او زموږ مستقبل د دې په زړونو کې سړي هغه موږ رور را برسېره کو د مینه وړاندې چې تاسو سندره واوري ده تاسو قتل دا غوي غلې او سر بالکل برابر نو خو دا غي جذبه دا غوي غ احساس داسې وو چې هغه د خپل مینه اظهار وکړ ما خو تاسو ته د پروګرام په شروع کې دا وی چې د وطن سره د خپل خاور سره د مینې د اظهار مختلف اندازونه دي څوک په کم انداز کې کوي څوک په کم انداز کوي هغه دغه الک بلال غسر دومره ټیک نو خو هغه یې خپل حوصله تاسو خېلا او هغه دا وی چې نن مونږ واقعیتا خوشاله یو او واقعیتا مونږ به دغه خوشحالي تل تر تله قائم ساتو او سپرلې مخامخ راځي جی دې اړخته مونږ سره ناستي سټوډنټان یو درسلو دی ول دوی لازمه هغه یو ما سره خبره کوي چې که زه انګلیش کې سپیچ وکم نو څه خبره ده ما خو شروع کې دا خبره وکړه چې ټولې ژبې زموږ ژبې دي او چې تاسو له څومره هم ژبې درځي په څومره ژبو باندې ستاسو کمانډ دي دا ستاسو د لایکتوب نښه ده دا ستاسو د انټیلیجنس نښه ده چې تاسو انټیلیجنټ یې تاسو دومره انټیلیجنټ یې چې تاسو له هر څه راځي هره ژبه درځي په هر ژبه باندې ستاسو کمانډ دی نو موږ سره ناستې جی تاسو به راته خپل نوم ښایي جی فرسټ آف آل سٹارټ وذ د نیم آف الله Who is the most merciful, almighty, greatest in the world? My name is Khanzeb. I belong to Regi Shukatabad, which play a key role with the nearest village. And now I'm studying at Lamar Degree College at Arbab Road and a student of DIE Civil first year. MashaAllah. I wasn't aware that today Khyber News will come to this college, but on my mind I have a few words about knowledge, mean education. May you hear a sentence like knowledge is power. So it is true, knowledge is power nowadays. In every step of life, we need a knowledge. Knowledge is like a key. And when you are going to someone, so there is a lock. With the help of a key, you will unlock a call. Lock. So it is a key. Education is a key. In other words, strength of a nation is young generations. And we are young generations. So we are the power of our nations. So we have to do something for our nation because we are young generation and this is our own work to do something for our country. At the end I will share a poetry for Khyber News that Khyber television Khyber entertainment Khyber television entertainment. Yeah. Yes, that
راضی چې زړونه ورته کیدو د ګلونو پځې راضی چې زړونه ورته کیدو د ګلونو پځې بیا داسې ونوي اخلاص په پښتنو کې نو Another about hope that the خوشحالو صحت براشی نا امید نیم د خوشحالو صحت براشی نا امید نیم خیر که دغمونو شپه اگده دا تیره بشی بیرخا داو جی زمونگا بلا حوصله داو زمونگ بل امید داو زمونگ بل سحر او مونگا بیا سخر کو چی دغس خلق مونگ سرشتا داسی مشمان مونگ سرشتا داسی مستقبل مونگ تپروت تے نو سپرلے بخام خارازی جی مونگ سر بل هم ناستے جی ازر سے مونگ سر ناستے زبویم چی تاسو دی هم سناسو وائی دو دی ازر سے خبر ادا دا چی لکا دی خپل سٹوڈنٹان سر دیر زیاد نزدی دی اگر وی چی کم زمان سٹوڈنٹان دی اگر زمان ملگرین دی ہم دا چی دا جی بلکل دیر امروانی داسم در لما ډیګر کالج ته دومره غټه غیوله ورکړه او زړه خو مې وایي چې ډېر څه ووایم خو اے ټو زډ مې ټول مشران ناست دي څه نشم ویلی داسې خو د چې کوم تلي زموږ ملګري دي هغې ته او چې کوم دي دې ته به صرف دومره ووایم یو شعر به ورته ووایم چې ته مې یادوې قسم شه بدګمانه په ما مه شې ستا لیدل منم چې غواړم خو بې شماره تقاضې شي یو طرف ته مجبوري شي بل طرف ته بېوسي شي صد کور کلی کسی شی صد رزق مسئلی شی دیرا مننا رب سے دیرا مننا دیرا زیادہ مننا گوری جی ماں خطاست دا خبر شروع کی مکلو بیا بیا دا خبر کوم چی دا ہر انسان دا خپل حوصلی دا خپل حمد خپل خپل انداز دے دا ہر یو انسان خپل خپل تقاضا دا چیغی سنگا کئی سوکی پا آواز پا ذریعہ بانی کئی سوک سنگا تا سو سندری ہم باوری دے زمونگا بلال دیر خویل مزدار شانتی سندر او بیلا اگوی خپل اگا حوصله و خیل اگوی خپل اگا امید خو اگوی خپل اگا سحر خو اگوی داوی چی مونگا خپل وطن سر مینه کو او مونگا با همیشه هم داس خوشحال لیو و ما سر دیر لخته هم ماشومان ناسی زرزم دا دی خواله لگ اسلام علیکم خجی سبا وایی اول خورا تخپل نمو خیل داوی چی کم ایر گی سمان عبدالقیم دی خبر جنسی سر تعلق لر تلمر ڈگری کار کے سیکنڈ ایئر کے سبق میں زبر دے غزل میں غزل غزل بوائی بھائی بھائی تا خود اللہ سنو پڑکا سندر ویل خود دمرا دیر زیاد آسان خبر دا چھ بس سندر سلوی خود غزل ویل بے انتہا گران کار دے او دا حقا چاہتا پتا ہی سوک چی واقعیتا غزل ویلی شی یا اگا غزل ویلی بھی نوگتا پتا ہی چی غزل نوگی غزل بھائی جی دامدہ ہو سلا جی آزم دی سر اخپل جی ترنم کی نا سیمپل بھی ہوئی خواہ ترنم کی نا شی ویلے خواہ اوہ ایدہ و استالی ونے دی گلے سلا کبھی او جڑی پتا پسی سورے دی گلے سلا کبھی او تالا گلونا بروڑما ستا گلونا خوختی تالا گلونا بروڑما ستا گلونا خوختی پا ملکن کو لاس پر لے دی گلے سلا کبھی او گلے سلا کبھی و ایتا در اکیب پا یو خبر باندی تیر وطلی تا در اکیب پا یو خبر باندی تیر وطلی مڑا رکیب ہم سسڑے دی گلے سلا کبھی او گلے سلا کبھی او اس را توائی چی عمل با دسرو کل روڑے اس را توائی چی عمل با دسرو کل روڑے لکشان غریبی ما جانانا گلے سلا کبھی او گلے سلا کبھی کیا بات ہے او سنگا چی ستورو نا اسمان ڈک دی سنگا چی ستورو نا اسمان ڈک دی داسی می مینے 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 نا حیوات ڈک دی واہ دیر خواہ جی کنا مدہ بچے مانون نادر محمود دی اصل نا دکرا که ما سوسیگم دانش آباد که صحیح مونگ زبا یو میسج ورکوما چه مشرانو دا پارا او تیچر مثلا دلتا خبر شروع دا دا امید او دا حوصله حوصله دا عظم بلکل جی حوصله زمونگ ستودنتان چه کم دی دی صدا وجه نا کلا کلا پیپر که لسه تیست که پاتی شی نو زمونگ مشران چه کم دی دی ور تا کلا نا کلا تیچرانم ور تا ہوئی چه تا نشه کوله مانا بس پرید دا کار نو دا زو میسیج ورکوما چه زمونگ مشاران چه کم دی دی تا حوصله ورکی که دیشی دی ها مخادا نده چه دی تا پاس کی میریکل توزی یا انجینیرنگ توزی نو دا خا مخادا نده که دی سبکوی مخ که نو خبی
بالکل صحیح نو زما دا میسج چې دا زمون مشران چې کم دي خپل بچو له او ټیچرز چې کم دي خپل سټوډنټانو له دا چې خبره چې کم دي دا نه کوي زمون ډیر ښه جی جی تاسو خبره دا پریشان خټک سے وکا جی جی پریشان خټک سے زخپلم خټک کې معادل تم خټک موجود دي نو خټک دا پاره بیا شعر شاد جوش می کوي وینا زرمی اوزیلا ګوګلا جوش می کوي وینا زرمی اوزیلا ګوګلا خو خټکستانه چې ذکر راشي کله وا جی څنګه چې مونږ خبره وکړه مونږ دا وی چې مونږ حوصله لوړې دي زمونږ د ماشومان حوصله لوړې دي هغه خپل انداز خپل خلق څنګه ستای دا د تاسو په وړاندې ده ګرانو کتونکو وړه شانتي دمه بیا راځو وایو موږ سره چې سمره هم ساتونه یي سمره هم غړې دي سمره هم وختونه دي سمره هم ټایم دي موږ وایو چې پاره کې تاسو ډېر خوشاله کو ګران کتن کو پرې محفل کې داسي ماشوم شتا چې هغه د خلکو نه په زرګونو ایزی لوډ والی څنګه والی ما ته خدا پته نشتا تاسو شتا شتا نشتا ګورو چې جی وعلیکم السلام جی تاسو خبره کوئ زه خواتف یم تاسو کې کومه ته خبره کوئ زه بس تاسو ما سره کوم خبر درته کال زر وای سو خبره کوئ کن کال کن به کم ګورم نن تاسو زما یو سو خبرې دي کنه ما کټ کوي کال څه خبره وای شمه تاسو سره زه سره شیر کول غړم ویل غړم اس خبره نشتم اول نامه خو سو خبره کوئ دارا ته وایم تف می نامه ده کنه کم زین خبره کوي زه جی زه دا بڑا بیر نه بڑا بیر له خبره کی خو بیا کال نه کی ټیکتا خبره وره کنه کټ کوه خو مکنه حسن وای شابا نو ته خو دونه تیز اله سو خبره کوونو نو ته خبره داسې کوي کنه نو ما تا ته کنزل خو نه دی کړی اخو ما ته په نه راخځه ټیکتا دوستي به سره کوم خو پیا او شل صبر خو کنه نو لګي په مینا خبره او کاچ زمان در سره جوړو لګي کنه خزر ټیکتا خو ما ته 500 روپیا لوټ روزانه کې ټیکتا 500 روپیا لوټ بکوم هغه نه بغیر خو چې سره خبرې نه کوم نو ولې بل سره نه کینو په لوټ به ته ما سره خبرې کې په لوټ ځ خبرې کوم څه کوم دا فری خبرې نه کوم زه یو ادر سره وګ کنه جی سم ادم زه به لوټ کوم خو ته به ما سره خبرې کې ولې نه روزانه بر سره کوم دګړې خو منه کې نه نه بالکل نه خو په مینا به خبرې کې بالکل خزه به زه پی سی یو ته روان يم لوډم کوم ته ما کټ کا او ټیک نه ما ته لوډم کو خو زما یو شرط دی بل ویلکم یو دی زما یو 5000 روپیه زی سي پیسې پکار ده نو ته ما په یو ورځ کې خیر ده کینې نه نه زی پیسې را تنه نو که زما موبایل خراب دی بیټرۍ خراب ته موبایل وځند نه ولم خو صبر وکړه یو ورځ دوه تیری شي مو ته خبرې کو یو بل به جنو در به کم 5000 ته وي مړه 5000 ته ما ته لوډم کو بیا به نیم نیم خبرې کو کنه نیم نیم خبرې وکم څنګه نیم نیم لکه مطلب زما موبایل بیټرۍ خراب نه لګ ټایم به خبرې کوم مطلب 15 منټ یا 10 منټ ځکه چې زما موبایل بیټرۍ ډیر خراب دی نو زه خطا سره پیسې در لګم ځان له بیټرۍ واخلې کنه بیټرۍ پاین کې ځان ته نیو موبایل لنم کنه نیو موبایل په سو کېږي نیو موبایل 5000 روپیس په پوره ملو شي خزه به زه 10000 درو لګم 5000 باندې موبایل واخلې 5000 کې د ځان سره ټیک ته ځم خبرې په مینا کې په مینا ولې نه وادم تر سره کوم دا څه خبر نه وایي چې کټ کاو کټ کا نه نه اوس د زما ټیچر د دې سټوډنټ مدن ازلک ستا پوسونه کوم مس دا سافټویر ستا وی جی بچے سافټویر اس کو کہتے ہیں کہ ہم اگر کمپیوٹر کو ونڈو کریں تو ہمارا کمپیوٹر چلے گا مطلب ایگزامپل کمپیوٹر کو ہم ونڈو کریں ہمارا کمپیوٹر چلے گا اگر کمپیوٹر کو ہم ونڈو نہ کریں تو ہمارا کمپیوٹر نہیں چلے گا اس کو سافٹ ویئر کہتے ہیں اور یہ ہارڈ ویئر کسے کہتے ہیں میم ہارڈ ویئر اس کو کہتے ہیں مطلب ایگزامپل کی بورڈ ماؤس وغیرہ وغیرہ تھینک یو مس سو مچ کال دیٹ تھینک جی کال تھینک جی ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام اردو سپیکنگ خب اس ماتا سلا ایزی پیسہ باندې پیسې در لګیلی هغه بیا واخلی او زبتا اس تکال کوم خو شرط مله ګولې چې مطلب غوسه کې خبره نه کوي په مینا وکړي او بل بالکل تاسو سره خبره کوي اوکے بای بای لوف یو او بای بای تاسو ته جی ګران کتن کو جی ګران کتن کو تاسو کته لمون سره دلته کی ټیچر نه سه زغی خال اعظم لګ جی ٹائم ٹون چون کہ مسر ڈیز ذات نازک تھے جی تا خپل ناما مان محمد بشیر دے او دل دے کہ انگلش ٹیچر یما تا سو دا خبر کڑا امید کریج او دازم
اول خدا ته زهر کلی ویم دا منم چپرات لو کی با تکلیف فی درتا دا منم چپرات لو کی با تکلیف فی درتا زمون بلنه په احلاس ته مها برزی وا ډیر ښه ډیر ښه دا په دا امید او د عزم او د کرج بری کی بازار داسې یو د پښتو وړاندې سو خغاو کوم مصری ویم جی ک جهان توریا ترشی ک جهان تورا ترشی او شی تند شی عذاب شی ز پختون د پختو غرشم نه یریګم نه مړیګم ز په زم په خغه مها کتری کرناوی او د کرج بری کی بازار د انګلیش یو کوټ ویم اټس ویری ډیف اټس کرج ټو گری اپ واټ یور ریالټی از او دا پروین شاکر دا یو غزل دی وړکې باندې دا به زه په هېره کې وایم کوب کوبا ته پیل گئی شناسائی کی کوب کوبا ته پیل گئی شناسائی کی اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی کیسے گہدو کی اس نے چھوڑ دیا مجھ کو بات تو سچ ہے میں بات ہے رسوائی کی مگر بات بات تو سچ ہے مگر بات تو رسوائی کی دیر خواہ ډیرخه ډیرخه او زبدا خبر کوم چې د زمون سټډنټان چې سمره دي زا اکثر د علامه اقبال حواله ورکم زکه چې هغه چې کومه شاعری کړې ده په هودي منې کړې ده سلف خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا بتا ہے بتا تیری رضا کیا ہے جی تھینک یو ڈیرا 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 میرا بانی مونگا ہم تپوس کو بتا تیری رضا کیا ہے جی راشی دیکھو راشی جی راشی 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 جی سویل غوڑی ٹائم بالکل نازک تے جی جی میم لگا سنگ خبر روانہ دا کنا دا فنی جی جی میم لگا سنگ خبر روانہ فنی ڈائیلاگ سی اغن زما ملگرے دا یو ڈائیلاگ بو یو لگ مزوران ایکٹنگ لگ ډیر مزیدار کی صرف یو صرف 2 منٹ دی خو تمام ملگرے زر راضی نو راشی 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 او سلا ور کی جی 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 یالا جاتے از کالی وای نه گشت نه بجلی خدایا شهر نه پورسان دی او دا څنګه پاکستان دی او مخ کې زما کار دی ثانک یو ډیر زیاته مننه جی ګرانو کتونکو زمونږ هم دغه اراده زمونږ هم دغه حوصله زمونږ هم دغه ایم زمونږ هم دغه مقصد دی چې دغه ماشومان دی موټیویټ شي او دغه ماشومان دی زده کړو کې دغه ماشومان دی په ښه ماحول کې پرمختګ وکړي ګرانو کتونکو سبا ان شاء الله چې چرته زمونږ نصیب هغه ځای ته به مونږ رسو خولي خولي مزیدار مزیدار نور مېلمانه مونږ سره تر هغه وخت پورې مونږ خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د خپل ټول ټیم ډیره زیاته شکریا ادا کوم د دې کالج د عملی ټولو ډیره زیاته شکریا ادا کوم مونږ خپل دعاګانو کې یاد ساتئ د الله په امانه